comprat unele ambele, nu o să papaya cubă, papaya Da, cu gunada, da, cu gunada și tine la ambele, jumimus. De jumi pe oră și lambe. Mulți becări, mulți becări, tata m-a munz iar de că lamba mea tăia de căla. Ia du mă lambă, ia du că nu lambă că na, hirana tata sucu și mă lambă, hiru. Da, oare, oare lambă, mă se bine să cetii sucăl că cu nici lambă le-o. O da și arăda mă mă că oare după manză. Nu, de jumi musta, de jumi zbărg eu răsită gură, te vei lambi, na? Da, ta lambă de jumi pe oră, da. Alhamdulillah, zar sar lambă, mă era. Da, dar rog, mă, ta pată, da. Au că nu vă leau le vă dă rugăm, insan fresh fresh și s-ar le-am biar s-ar auri. Khude ește că ta rachtar pe oră zăm le-am băli. Alhamdulillah, zăi iachne, dar nu gorăm, ci da, iachmi de da planchi, de după iachu bubă ani vărzăm, auri. Fic, welcome de. Mănână, au zut una clec, am că n-a ză bichit de iachu bună ne regem, auri. Na, nu, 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 că e toar de hodere bine cu basa sângă ta, vede, jumie pe oră, mele ambuni, nu sângă părășe. E toar de că n-a zău, alhamdulillah, zău, eu arăzum n-a căză acum, să-i da, alhamdulillah, zău, har sar lambăm, să-i da, tasum lambe, tasu har sar lambăl, șuru, că e și tasu tăpătă, ule, gândi. Na, nu, nu, că te-a sabit a miaș lambe, pinzu, tăpă, că pinză și pagură, zici, uite, că e pe lambă, că miaș. Dar e tine pe care ta, holi, tau și, tu, holi, răgat, cunica, altă, pa, că tau și. Nu te vezi la rozare, n-am bă, mă, alhamdulillah, n-am bă, mă, ce să gă rozare. Tu stai așa, ciuti negiso, bă, cu aske. Na. Agui ciuti ani necăi. Aga bea așa, n-a da, aga n-ar de bea. Salam. Gău, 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 gău. Pige, comentu, bă, sarmul, nu, comentu. Pige, gău. A, ta, zără, coste, cum te ruce te, ha? Arșe, care am mata cu inele la ciuri? Uli, nicăta e moace s-o. Walla ce cundă cu mada roa ciuri, asta vei? Cunda ta nu la ciuri, mada ta e cu request-o cu. Manga ca ta n-am zan rog și-o, joar nu lită zgura. Păi man ce mada roa, ca să-mi pe hudea că mai lăbă stara a gărine, ca să-mi pe hudea mea tău, cără? Da, să vei. Panishment pe tim chedi, panishment pe tim chedi, să ida. Cu hamada pe gheara de zara, munca ta pătă legi munca. Pike, e manga ca ta hudei ragunde crea ori în mata prida, Jamal welcome de. Ta hodir raghund ke nanda shidi kan nanda re mata prida ore to gora nanda bana ki ma vi nes tino bya gora mata yo starg wa khano bya ta ta pridam jama sa kar ta ta starg wa sabira pa wa khara ta kano se guna angari ki pinano wala chu guna da wa chit ris ki wa khoy wa pa ki wa khara wa se se wa khino da se ke da to mata she starg wa to khubuda sari chartala ki no sumi dar ta starg wa le wa Nu ori, ori buragano s-ar are niso, da ba să cău. Iuhu bă, stafă da știi că nu. Ini că na, salur, di că na, salur, sunati, că eu am pake tocre să cea nu șu. Na că na, ta să le vadă nu cum. Oare, nu se că, Bakhti Rahman se că. A, agam khade, era, double tape tiske. E, pa di, ti să, so bani punishmente. Pătin că e de. Cază, las bazigări bără că e pe punishment că hupinzau bă că pe dare. Să e de begăm așa da să cuti e de. Da, o să mă ce vede tot fără mătă. Bă, e pe chiar are, orică mângă ujurii. Double tap, disc, double tap. E la ca. Disingă, răcum ce vede, da, o le iachni de la da pe chilichi. Iachni da, iachni da, da, cu musulmane. Ha, nu te să chepar că te naste. Da, pe să ta n-a făcă da. والله پیسا خو خواګه ده او زه نشته کنه مانی ولی نشته دنیا زه دې سر ته دې کتی دي پیسا م خواګه ده او تم خواګه نو یو شی خو نه دې استام نشو پرې خو دې کنه ته ما پرې ده زه تر خواګه نیمه جمال ولی خاندي زه تر خواګه ما زه خواګه نیمه اصلا با خو دې چې ته خو د خوک کی کیر نه خواګه A cu adevărat. Bă, din dar zi, cu ochi, cu ochi, cu ochi, ca mă, cu ochi. Cu ochi. A vă zis, da, că era. Ei, cu ochi, mă, ochi, prida. Mă, ce ulea, bă, hai, la jură. Cu ochi, prida, de la bani, spumă, te e cu cusă. Ulea, mărgărea, doar gura, la la gheră, să vă apăniată. Ugă te, Mr. Khan, zinda, bă, tu îmi gheță, o metin cu Mr. Khan, ai nebiu. Gulu niște, gulu, la mine, oameni, gulu, la mine. O, eu cospăl de. Ora să mă, ora să mă, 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 m
بوله سوې سوراب جاني ماشاءالله سوراب جاني او مستر خان الله مشارکا پټبل کې نه ونه په ډبل کې نه ونه په ډبل کې مستر خان کارتیکا عبید خان په ډبل کې مرګري مستر خان کارتیکا عبید خان په ډبل کې په ډبل کې ها هغه میسجونه کوي په ډبل کې راته پلی کې ها په ډبل کې مینوالو په ډبل کې ماشاءالله مستر خان مستر خان جنتی کا اللہ پاک تے مرا بس کامیاب کا تو اللہ ڈبل کر زلی مات شو یاره مرګورو مستر خان پالو کې واله قربان دې شم مستر خان نو الله پاک دې جنتی کا پاک پروردگار خو دې مړه بشي وای الله کې دې لزې دې الله کې دې وګان دې چانس دې کړی ځان مسم پخې پخې دې وګان کې دا غو خدای مسلمان دا واګان زدا نه نرو کاګما دا میرا ته دنیا چل خو دا زمانیا وا میمم دا سړی مخ کې پخوا خدای دې الله فساته الله دې له عمر او جون در کاوري او دې څه کار دې د لیډر علا واړې موږ هم تاسو ته ډېر ډېر جوړې کې سوال مته ولا کی ته ولا پکې کا جوړې پرې دا الله دې جوړې نه جوړې پرې ولا پکې کا الله دې باندې خپل خپل جنې کې نه کې هدايا دې جنې کې در باندې واړه وا او دې دا واګه نه کومه دې خو ځانم لګا اس ان ویلکم دې بس تا دا واره در نه کې موږ له چلیز دې وکنه کوله کوله ځوانان دي ځوانان چې بدر کړی دي الله دې خسته خسته جنې کې در کا الله ته هر کیو ګمرا بن گیا ہے تاسو وي مړدا سم الله کا سر ته جنې کې در کا کو دالی دې لګ مخ کې کو سي زمانا سی زمانہ تلا کرا تے سری کی پری خو من گنے پی گو خدا دل کے او کا من پی نو پی گو پ کمنٹ ات سے اوتی بوتی دی کی ٹاک والا وی خبر یو خبر یو پائن ٹک ٹاک کر باہر ایو راستہ ہے مشی دا یو میچ بل لگو اور نن بت بن کی با سن زمانہ من گستا پ کمنٹ نہ پی نن بن کی با سن زوانا نو پنشمنٹ نہ کی زوانا نو تا سو چھ چا ما تا پی کو کرا دا گت ما پشان جینے نہ مکنا دا غټ غټ استر کینه مې بیا وای مخته ګلا کړ نواز خان به درو بلی ګو کنه خو چې مال امرا کینه در به کما ټیک ټاک استا جینې مې نو کنه استا ټیک ټاک کرا ډبل ټیک ټیک ټوک ډبل ټیک ټیک کنه نو بس زما اے زما دوان دا پړک کو بلز دې او ری بیا ګورې ډبل ټیپ 30 کې ټول دا دوا غر کی سوري کیسا ډبل ټیپ 30 کې ډبل ټیپ ورته 30 کې شیشې رنگ ورته ډبل ټیپ فل 30 الله بچا کې الله بچا کې اے ستا غر کی سوری کئی دوا دی غر کی سوری غر کی خسوری نے کہ خطا کی بسوری ہو کی مون کی خسوری اشتا ہے مخ کی نہ مون کی سوری دی دا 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 مخ پلا دا یو سوری دی نو کے پی کے ہا ڈبل ٹیپ 30 کی تا کی خود سوری دی دا پوزی دا ڈبل ٹیپ 30 کی چار را پاس سو سوری دی گپ کو خوشحال ضرور تن لے گا پلے کا کے پی کے لے گا پلے نو کا دا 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 سارا نہ تیزا بو پو بو باقی لام بو تا سو تے ٹول خلاصو ا تیزا بو پو بو دا باقی لام بو ورا ها ورا کے پی کے دا گاری ورا سوا یار زندہ باد کے پی کے لارے خوشحال کا مستر خانا ورا ورا رب دی جنتی کنو ورا ورا تا دا جس مستر خانا معلوم دا سو کو کے غم بنے کے اور ورا ورا ناراضی تا دا دی دی تو گور دی تو وے دی تو سر گور منا گور لاستی اور گور ورتا تا
تا ماک سچوري تا نه بلا سوق په پوالیو دا خبره مکه چې مانه بلا سوق په پوالی رو لګا شونډي شونډي لګي رو لګي آسي ورونه لګي الا پنیشمنت وخت مرګرو دی مستر خان سره لګ تاسو بلا سوق چې زنده با جی او خوشاله اوسه مستر خان مړای دی بیو خدا سو جل شو علي چار شو در رفیقه بلې شهزاده پنیشمنت ولا وړه پنیشمنت پکې پنیشمنت لس بازینګړې بارے یو پہله پنیشمنت ته لس بازینګړې دوم پنیشمنت دا دی پیډر بس کې اوري پیډر راواله ستادرم پنیشمنت بدای پروګرام وړګیا او اصل مرا سمکا وکنا پیډر څنګه اوسکو پیډر ول تک وعليكم سلام دا غستا پنیشمنت دی ځان وته ټینکو سوري پیډر دی راواله پیډر وګور پیډر کسی باندې کې وخرا ولا اوريجين غتي دي راواله راواله زویا تا کې خو خشتا ما کې خو بيخي خو خنشته تا کې خو خشتي سدا ستا خبره ده د ټیس په شان ما کې اډو کې زاري ما ته کوټو لا غوخه ته زما غوخه پرې ستا په خزه باندې غوخه شتي او وا وري شدا خو پارچا غوخه دا د نو دې باندې ته پوسو لګې چې زویا تا باندې غوخه شتي دا کارم درته نه غته پټه جنې نه ستو نو دا را شکار نه کړ دا ماډلي بدلي مونږ وی چې لکه غوخه شتا نشتا زما ماډل مکمل بدل دی اوري ها زویا ته ډیره ښه ښځه ته به جنت ته دی که ښه دي الحمدلله بالکل جنت دی زما لپاره او که نه کوی دن شوې زویا نه نه کوی دن شوې نه یم دوا کوه خوله الله دې خولې کې چینی واچوه ماشاءالله الله رب العزت دې د دې بانګونو په خاطر باندې بس کوی دن وکړو الله رب العزت راکا امین الله رب باندې عیاناک عزتدار خلک واړې امین څنګه یا ناګ نو کایا ناګ در باندې وخت خو ټیک ټاک نه دی منی کوي بیا به ته وی ټیک ټاک نو خره کنه زه په خپل اخوا کیږم زه ته که خو زه دو نشین نه راځم دا خو زه خپل سره ختمو ما زه خو غواړم چې زه سیر ته شم ختمې دونه بیان دې ته پنیشمنت دا پنیشمنت ځان ټینګ ها ته دا جنت دې زنانو ته پاتې شو بس ته خو په پټو سترګو زی زه په پټو سترګو جنتی ماوري زه یې مخ دې ماوري ما ده درې پړې دې تیرا کو خو دلته دا غری کنا دلته مال کونډې یا غاز غری نو درې پنیشمنت تیرا کا سټین سیټ په کې ته کو سوکو زه یا دا 7-9 راشد ستا پنیشمنت دا دې غو کې دا یو راواله پیډر اوس ستا دویم پنیشمنت دا دې لس ویری بازنګړې واړه ستا دریم پنیشمنت دا دې دغه د دې وګړي د پاسه چې څو پر ډبل نه راغلي د دې وګړو د پاسه کینا او خلک یې ګوتور کا پاسه